بسم الله الرحمن الرحیم. د کاربن چې د مرکبات په ډول دي. د کاربن مرکبونه یعنی هغه مرکبات چې پاره کې کاربني د کاربن مرکبونه موږ سره په دوه ډول دي. دا یو ته موږ عضوي د کاربن عضوي مرکبونه او بل ته موږ غیر عضوي مرکبونه چې دي موږ سره هغه مرکبات چې د ژوندیو موجوداتو څخه راغلي یا په لابراتوار کې جوړ شوي چې خامخا پکې چې موږ سره کاربني هایدروجني دا لومړی خامخا باید کاربني، دویمه درجه پکې هایدروجني او دریم پکې اکسیجن او په ځینو کې مثلا نایتروجني. صحیح ده؟ او نبات ژوندي موجوداتو څخه راغلي، مطلب زموږ دا چې نباتاتو څخه او یا حیواناتو څخه په لاس راغلي. صحیح ده؟ کاربن ولري، هایدروجن ولري. یا موږ یو چې هایدروکاربن او دغه مشتقات هغه مشتقاتو ته موږ عضوي مرکبات یو. هایدروکاربن او دغه مشتقات د موږ سره عضوي مرکبات دي. هایدروکاربن چاته هغه مرکبات چې هغه کې یوازې کاربن او هایدروجن دي ته موږ هایدروکاربن یو. هغه مرکبات چې یوازې کاربن هایدروجن هغه ته موږ چې هایدروکاربن، لکه مثلا CH4 میثان، C6H دام چې دی دام هایدروکاربن دی. او هغه مرکبات چې کوم د هایدروکاربن څخه پر لاس راغلي هغه د هایدروکاربن مشتقات دي. هغه مرکبات چې د هایدروکاربن څخه په لاس راغلي هغه ته موږ یو د هایدروکاربن مشتقات. نو هایدروکاربن او د هایدروکاربن مشتقات چې دي دا ټول عضوي مرکبات دي. کاربن به پکې خامخا او بل دا چې سون خاصیت په لري، سوځېدو خاصیت په لري. عضوي مرکبات چې دی دا به د سوځېدو خاصیت لري. د سوځېدو خاصیت په لري چې سوځي لوګي به کوي، لمبې سره به سوځي. صحیح ده؟ او دا تقریبا چې دی موږ سره 14 میلیونه دي. کتاب کې چې د شمیرې چې ورکړي دا 14 میلیونه. نو 14 میلیونه پورې د دې شمیر د عضوي مرکباتو. مثالونه چې دي د عضوي مرکباتو موږ سره دا میثان مثلا مخکې یو دا کوم چې موږ کورنۍ کور کې چې کوم غازونه سوځو، صحیح LPG غازونه شو یا میثان غاز شو چې ګیس چې ورته وایي نیچرل ګیس، الکول شو، تیل شو، غوړي شو، مالوچ شو، کاغذ شو. هر څه چې موږ یې نو زیاتره مواد موږ سره چې دي دا عضوي مرکبات دي. دا چې دي کاربن پکې عضوي مرکبات دي. دویم موږ سره غیر عضوي مرکبات دي. د کاربن بل نور مرکبات چې دي غیر عضوي مرکبات دي. غیر عضوي مرکبات هغه چې په هغه کې موږ سره د هایدروکاربن او دغه مشتقات نه، د هایدروکاربن او دغه مشتقات څخه پرته شنو کوم مرکبات دي دا ټول غیر عضوي مرکبات دي. په دې کې کاربن وي خو د عضوي مرکباتو په څیر خواص نه لري. مثال په توګه کاربن مونوکساید چې دی دې کې کاربن شته خو د عضوي مرکباتو خاصیت نه لري. کاربن مونوکساید نه سوځي. کاربن ډای اکساید دې کې کاربن شته خو عضوي مرکب نه دی. دا غیر عضوي کیمیا کې منګه یو کاربن ډای اکساید، کاربن مونوکساید، همدارنګه د چونې ډبره کلسیم کاربونیټ چې دی کلسیم کاربونیټ
چونې ډبره همدارنګې اوکې وبخئ چونې ډبره نه چونې ډبرې فارمول چې دی مونږ سره چونې ډبرې فارمول چې دی هغه کلسیم اکساید دی چونې ډبره اچھا دی کلسیم اکساید دی همدارنګې مرمر چې مونږ سره کلسیم کاربونیټ کارباید چې دی څه دی کاربایدونه چې دي کاربایدونه دې کې هم کاربن یې مونږ سره لکه CaC2 صحیح ده دا کارباید دی او د دې 8 میلیون وبخئ 8 لکه پورې د غیر عضوي مرکبات دي خو دې کې دا کاربن غیر عضوي مرکبات دا ډېر کم دي کاربن مونوکساید کاربن ډای اکساید کلسیم اکساید کلسیم کاربونیټ کلسیم کارباید کلسیم بای کاربونیټ صحیح ده بای کاربونیټونه چې کوم مونږ سره دي نو دا مونږ سره غیر عضوي مرکبونه دي د کاربن د غیر عضوي مرکبونو خواص د عضوي مرکباتو په څیر نه وي نو که موږ واخلو دا دې کې کاربن شته خو دا غیر عضوي مرکبونه دي کاربن ډای اکساید کاربن مونوکساید کارباید کاربونیټ کوم مرکباتو چې نوم کې کاربونیټ راشي بای کاربونیټ کاربونیټ بای کاربونیټ سیناید CN چې راشي فلزي سینایدونه چې دي CN هغې کې راځي سیناید فلزي تای سیانید صحیح ده نو دا مرکبات چې دا کاربن پکې شته دی خو دا غیر عضوي دي دې کې د عضوي مرکباتو خواص نشته دی